د حلب ښار د څو کلونو راهیسې د حکومت او یاغیانو ترمنځ ویشل شوی دی. د حلب ښاروال بریتا حاج حسن د حلب نه سکای نیوز ته د سکایپ د لارې نه وویل چې په حلب ښار کې هره ورځ ډله ییزه وژنه کیږي. موږ په حلب کې هره ورځ د ډله ییزو وژنو له وضعیت څخه کړیږو. حلب هره ورځ سوځي. ښاروال حسن په تنده ژبه نړیواله ټولنه هم ملامت کړه چې د دغه ډله ییزه وژنې ننداره کوي او هر څه نالیدلی فکر کوي. المجتمع الدولي نړیواله ټولنه د دغه ناورین چې ماشومان پکې وژل کیږي، بمی چاودنې او جنګي جنایات ترسره کیږي یوه برخه ده، او دوی هیڅکله داسې اقدام ونه کړ چې د دې مخنیوی وکړي. دوی فقط ننداره کوي. دوی د هغه جنایت شریکان دي چې په حلب کې ترسره کیږي. د چهارشنبې په ورځ په یو ابتدایي ښوونځي د بریدونو د غندلو ترڅنګ د ملګرو ملتونو د ماشومانو وجهي صندوق ادارې یا یونیسف بیا د جګړې پر ټولو غاړو خاکو کو چې د نړیوالو بشري قوانینو په چوکاټ کې خپلې ژمنې عملي کړي او ماشومان او مکتبونه خوندي وساتي. خو د آزادې سوریې لښکر هم اوس په دې خبرو باور نه لري، او یو قومندان یې وایي چې زموږ دوستان او متحدین لکه امریکا، فرانسه او برېټانیا هر وخت د آزادۍ او ډیموکراسۍ په اړه خبرې کوي، خو هیڅ یې نه دي کړي. دوی فقط موږ ته ګوري چې وی ووژل شو. بلخوا د روسیې جمهور رئیس د چهارشنبې په ورځ د فرانسې ټي اف یو تلویزیون ته وویل چې روسیه په سوریه کې د القاعدې شبکې اړوند هغو وسلوالو سره جنګیږي چې په حلب کې ملکي خلک د ډال په توګه کاروي. متاسفانه چیرته چې نظامي عملیات کیږي بېګناه خلک پکې مري، خو موږ نه پرېږدو چې ترهګر د ملکي خلکو منځ کې پټ شي او هغوی څخه د انساني سپر په توګه کار واخلي. مقاماتو د چهارشنبې په ورځ وویل چې د متحده ایالاتو د بهرنیو چارو وزیر جان کیری به د راتلونکي شنبې په ورځ د خپل روسي سیال سره په سویس کې د سوریې په اړه خبرې وکړي. سید سلیمان اشنا، امریکا غږ آشنا تلویزیون، واشنگتن.